لس غورا سندری او په دغه خبرونه کې وشمره انتخاب کړئ او یو فضل پوری سندره باورئ زه دې په ګوګل کې پټو پونووي هر خود مینه आवाज سناوي زه دې په ګوګل کې پټو پونووي هر خود مینه आवाज سناوي د چې در سره یو ولاړ سم پسند دغه خبرونه د هر جمعې په شپه د لسو تر یو لسو بجو د ننګرهار ملي راډیو څخه اوریدلی شئ. د خپرونې پر مهال د اړیکو شمیرې دي 0 و 99 99 15. السلام علیکم. و علیکم السلام ګران ستړی مشي مننه څوک او د کوم ځاینه کاریز کابل نه ګرانه غږ ډېر کمزوری رځي وکاو کولی شي بل ځای ته لاړ شي او غږ دمکه درست راشي ډېره په خوند به وکړي ښه زه خیر حجرې نه وزم او لس غوره سندرو خپرونه ده تکلیف نه در کوم او څلورمه شماره انتخاب شوې ته به کومه شماره انتخابوي ښه بس خوشحاله اوسیم او در ته وایي چې حجره کې ځان ته یې کوم ملګري انډیوالان در سشته یو دانه در سشته دی او په دې تمه چې نور ملګري دې هم پیدا شي څه خپرونه د کومه ډالۍ نه لري ښه سمه ده خوشحاله اوسې په مخه دې ښه سلام علیکم ګرانه ستړی مشي په ډېره بخښنې ګرانه مخکې دې اړیکه کته شوله او په دې هیله چې خبر شوی نه یې بس هغه هم ته سلامونه وایي او زما سلامونه هم ومنه او ګمان کوم د خیوې نه یې بلکل ښکلې خیوې نه او ګمان کوم په لسم ټولګي کې مخکې درته ویلې هماغه یې ښه خیوه خو ډېره سرسبزه او شاعرانه سیمه ده او ته شعر او شاعرۍ سره مینه لرې که نه ډېره سخته زیاته لرم روژانه خو اوس مو تا که نه ډېر کوشش کوم چې شعرونه ولیکم خو ډېر سخت هم دي او بیا د کله چې یو سړی مطالم وي خو هغه هېڅ کله کوشش نه کوي دا ډېر سخت زیات اثر کوي او خپل درسونه نه یې وباسي بلکل جوړ کړي وو که نه ډېر سخت پاداب کړی وم دی نو هغې نه پاته د خلکو شعرونه البته لولم او راډوګان ته مې یم خاصمه دا چې کله د دولسم نه فارغ شولې او زده کړې دې وکړې کولی شي به شعرونو شعر شعرو کې شعري دونه سخت شعران دي اکثره شعران چې موږ ګورو د وړکتوب نه شعر او شعري سره مینې او تر څو چې زده کړې پوره کوي غټ شعر ته نه وځي ولې نه روجانه زه غواړم چې مانه په اینده کې یو ښه خپل هدف ته ورسېږم که نه بلکل یعنې کله خپل خپل د مکتب سره درسونو سره خپل څه پکې ناچوم چې هغه د دې درسونو یعنې مخنیوی وکړي وګرځي بلکل خاده تپیز د خپلې دی که کوم شعر دی تپیز می یو دانه می خپل دو درې دانه می خپلې وی روز جانه کنه د اختر په ورځ کې مې لیکلې یو خاطره نه تر نه اوس غیب ده هغه وسه سبا یا خبرونه کې درته یم اوس دبل دبل چا خبر وو تپیز ورته یم خاده بل چا تپیز یو مې ربانی وکم وای څنګه بسا واخلې مورمړی مهرباني دا واخلې مورمړی د ستړې ژوند په لار ستړي ارمانې کور د کمړې سترګو دې غم راته جوړ کړې او ځکه دا رخ کوي لږ سترګو ځان ساتم وایي دا د پېغور خبره نه ده د کلي کور خبره نه ده څه د سر اور خبره نه ده مینه د زور خبره نه ده که زړه دې نه وي څه دې نه مجبوروم زه دې نه مجبوروم او که زړه دې نه وي ما راسه نه به درځم ما راسه نه به درځم مننه ډېره نور څه شته خا خوشاله اوسې کومه شماره به انتخابوي ته څلورمه شماره به انتخاب وکړم ورور جانه خا څلورمه شماره ډېره مننه خوشاله اوسې انتخاب شو مخه مخه شو خا د ورور سره د خېوې نه پلیکې کوم مخکې نه مړی کانې ولې وکړه شو سلام علیکم سلام علیکم جان جوړې په خیر خیر وعلیکم السلام ګرانا څوک د کوم ځای نه رحمان سایرم د لغمان ولایت څخه ته خپل لغمان نه رحمان سید څنګه ستې ملګری مخې تاسو ښه ټول ملګری ته سلامونه وایو تاسو څنګه شپې ورځ څنګه تیریږي الحمدلله الحمدلله شکر دی ژوند دې اوسې مهرباني د لغمان په کومه سیمه کې اوسېږي ته ترغې ولسوالۍ کې اوسېږم ترغې ولسوالۍ د ښایسته ښکلې ولسوالۍ ده بلکل تاسو ته لوسار دی بس مننه الله دې ژوندی لرر ته او خپرونه خو به دې اورېدلې که نه ولا خبرونه خو دې تعقیب ومرو خو د اول ځل درې ستاسو سره په اعتماد کښې شو امر ته
بس دا ماتم ډیر د خوشحالي زیری چې ته لومړی ځل د زما خبرونه خوښه شوې ده او ډیر مینه نه دی لومړی ځل د زنګ درته والی ورا چې د پخوانه مې اورېده خو مینه مې زیاته ورسره وه خو ما چې ډېر کوشش کوم زه به د تاسې پروګرام سره روک شم خو لیکې ده خو توکلي برابر شوم دا توکل په خدای چې څه کېږي بس برابر شي څومره خوشحاله یې خپرونه کې دې برخه واخیستم خوشحاله اوسئ ژوندی اوسئ کور ودان ښه لس غوره سندرې دي او اوله دویمه او درېیمه شوې دي څلورمه شماره ډېر اوردونکو انتخاب کړي بس الله دې خوشحاله لره نظر دی الله دې خوشحال لره او ډیره مننه کوم له تاسو نه قدر مندستانو لس غوره سندرو خپرونه ده کولی شئ چې په دې خپرونه کې موږ ته ښکلې ټوکې داشان ښکلې ټپیزې شعرونه د ژوند جالبې خاطرې څه ښه پیغام لرئ ګرانو اوردونکو ته ځوانانو ته څه پیغام لرئ کولی شئ ورته وایئ اوردونکو مې ډېر راواخیسته او نور ستاسو وخت نه نیسم څلورمه شماره نشرته آماده ده څلورمه شماره ور د شمارې وروسته کولی شئ چې په 0909 15 ټلیفون شمېره موږ ته زنګ ووهئ او د خپلې خوښې شمارې انتخاب کوئ د خپلې خوښې سندره واورئ ښه بریال صافی وي څلورمه شماره مې نشرته آماده کړې راځئ چې څلورمه شماره کې څه دي راشچی دزړ پشیش محل کې دې دې رقم راشچی دزړ پشیش محل کې دې دې رقم تاب مل منکما خپل محبوبه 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 خپل راش محبوبه بین خالونا دا وفا دی نو خوی بستا پا مینا کی پشان دا پروا نکڑما او خوی بستا پا مینا کی پشان دا پروا نکڑما تاب مل منکڑما خول محبوبے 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 والا راش محبوبے
دزڑ پشش محل کے دے دے رکما تاب مل منکما خول محبوبے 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 خوال راش محبوبے دردن کو د ګلپانی زګ اپریدی په خپل لګ مسندره ور د بیتم سندره مخ غښوی دلته ورور سره په لیکه کې السلام علیکم بلی بلی استاډی کا مخ سره نیول شو د څو خبرې کین ها دا کده شو مننه کوم چې په خبرونه کې سره برخه واغستم او کله شي به زنګوي دردنستان زموږ د ټلیفون شمیره د سپر وسونه وی نوی نوی 15 تاسو کول شي په شماره مخ ته زنګ وهي او خپل د خوخي سندري دا واوري همدا شان څه ډالې راي نور دوستانو ته کولې شي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ګران استړی مې شي څو خبرې کوي د کوم ځانم جیویجان وفا د ګرباس څخه جیویجان وفا بالکل ها جیویجان څنګه یې بس زه خو ډیر خوشاله یم چې تاسو سره خبرې کوم او تاسو په خدمت کې ناسم او خپل سندري ته نشر ته سپارم ته څنګه یې تم رادیو څنګه ناسي خوشاله یم په دې ځای مې چې موږ تاسو سره اتلون کوم خوشاله خوخی باندې او هیوا ته مسول راشي او درته و چې په څه دنده مصروفین محصله د کوم پونځي محصله د حقوقو پونځي مخبل هم ډیر خوخیږي د څوم کال محصله د لومړي کال مسا بریلی توب در تغوانه ما پراتلون که کلونو که او لس غور سندرو خبرونه ده او خبرونه با دیوردلی خبرونه ستا در نظر چنگه ده ستا خبرونه ده وقی ور خبرونه ده پینزم شمیره با انتخاب نوازه پینزم شماره منه نکومه گرانه او چراله خون نری خبرون تا چدی روڑی لمره زلمه ده لمره زلده بس منه نکوم تانه چی زنگ دی وحلو خا یورو نه من کومه د انګروباغ نه ما سره اړیکه نیولې وه او پنځمه شماره انتخاب کړه مننه